السلام علیکم. هغه کسان چې کوم په نهرونو کې لامبي، د ګرمۍ موسم دی که نه، په خوړونو کې لامبي، په چینو کې لامبي، په غور سره واوري، یا هغه کسان هم چې پوزې ته اوبه اچوي که نه، هسې هم پوزې ته اوبه ور اچوي، نو په غور سره واوري، داسې یوه بیماري ده چې دا انسان په ګرنټۍ سره وژني، او چې کله ډایګنوز شي نو د هغې نه بعد په ورځو کې وژني، ټایم ورته زیات نه ورکوي. فرټیلیټي ریټ د 97-98% پورې، مطلب لازمن دي وژني. ګوره په نیوز کې به تاسو کتلي، اوس په لاهور کې یو کس مړ شو، د دې بیمارۍ نه مړ شو. په 2 جولای 2023 کې هغه ته دا بیماري وشوله، په 3 جولای باندې هسپتال کې داخل کو، په 4 جولای باندې وو الله کو پیارا هو گیا، وفات شو. د دې بیماری نوم اصل کې دی، د بیماری نه، دا بیماری چې د کم جراثیم نه لګي، پروتوزون دی، یو امیبا ده. نو د هغه نوم دی نیګلیریا فاولدری. دې ته مونږ برین ایټنګ امیبا هم وایو. ګوره امیبا یو یونیسلولر ارګنیزم دی. یونیسلولر ارګنیزم هغه ارګنیزم ته وایي، هغه مخلوق ته وایي چې کوم د یو سل نه جوړ، یو خلوي مخلوق وي، هغه په سترګو باندې ښکاري نه. مطلب ته سمپل ساده زبان کې ویلی شي چې واړه جراثیم دي، ښکاري نه په سترګو باندې. ښه، اوس د امیبا بلا قسمونه دي. دا په هغه بلا قسمونو کې یو قسم دی، برین ایټنګ امیبا ورته مونږ وایو. ځکه چې کله دا جسم ته داخل شي، دا د کاپر بچی چې شي په دماغو باندې حمله کوي، او دماغ خوري، دماغ ختمی کړه. چې دی په دماغ باندې حمله وکړي، د کنډیشن ته مونږ وایو پی ای ایم، پرایمری امیبیک مننجیو انسیفلایټس. نو دماغ خوراک شروع شي، پای کې دماغ خراب شي، اوس چې دماغ د سړی ختم شي، نو د هغه وجود چلیږي، خو به سړی به مړ کیږي که نه، نو په ګارنټۍ سره په ورځو کې سړی وژني. ګوره دا اصل کې موجود په کوم ځای کې، دا برین ایټنګ امیبا نیګلیریا فاولدری نه دي. دا په وام، مطلب په تړمو فریش تازه واټر اوبو کې، خد نو ضروري نه چې صرف په تازه تړمو اوبو کې، په هر قسم اوبو کې دا موجود کېدای شي چې په یو علاقه کې خورش وکنه، هلته هر قسم اوبو نه و بیا ځان ساتي. اوس چې په کوم اوبو کې دا موجود دي، زه تاته وایمه که نه، ته ماته غوږ کېدوه، دا اوبه ته راواله او ویسکه چې په کوم اوبو کې دا امیبا موجود ده، ته به نه بیمارۍ کې. دغه اوبه راواله، په خپلې سرمنې واړوه او لاس په خمه ځیدار وینځه، ته به نه بیمارېږي. ته چې کوم کس ته دا بیماری لګېدلې، هغه په یو جگ یا په یو ګیلاس کې اوبه وڅکه، یا په ګیلاس کې تم اوبه وڅکه، هم تاته نه لګېده، بل کس هم تاته نه راوړي. لګي څنګه؟ د دې د لګېدو واحد دا ذریعه ده چې دا اوبه چې په کومو کې دا امیبا نیګلیریا فاولدری موجود ده، دا ستا په پوزه باندې ورننوته ده، دا د پوزې په ذریعه باندې ځان رسوي دماغو ته. بس د پوزې په ذریعه باندې رسي، نو د پوزې ته د دننه کېدو نه به دا ساتي. اوس پوزې ته که څوک لامي، نو پوزې ته خو اوبه ځي، او که نه وي چې دی اودس یا غسل کوي، هم پوزې ته اوبه اچوي، نو وررسي. خو څنګه؟ ګوره د هیومن اناتومي په چپټر کې تاسو ته ما ویلي وو چې زمونږ د هیومن سکل کې دننه 28 اډوکي دي، شپږ درې په دې، درې په دې غوږونو کې دي، مالس انکسټپ 14 په مخ کې دي، فیشل بونز، او کرینیم نه دی، کرینیم په دې کې 8 اډوکي دي، سپینایډ، اتمایډ، پیریټل، اکسیپیټل، فرنټل او ټیمپورل. دا هغه اډوکو نومونه دي. نو په دغه اډوکو کې یو اډوکی دی چې هغه اډوکي ته مونږ وایو اتمایډ بون. اتمایډ بون، دا اتمایډ بون یوه حصه ده، هغه حصې ته مونږ وایو کیریبری فارم پلیټ. ګوره خطا ته زه دلته کې جوړ کړم که نه، ته به اله پوه شې، داسې خو ته نه پوهېږي. دا واله د انسان کوپلی شوه، دا د هغه پوزه شوله، صحیح شو، دا د هغه خوله شوله، دا د هغه مرۍ شوله، دا د یو انسان، ټیک شو. اوس ګوره د دې انسان د دې نیزل کیویټیز نه پوزه نه، په دې ځای کې بره داسې اډوکې تللی داسې، او د دې نه بره دماغ دلته چې په چا کې اله، نو دلته کې دماغ، صحیح شوله. اوس په دې ځای کې داسې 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 جالې شانتي اډوکې، دا په دې کې سوري، دا اډوکې په دې ځای کې داسې جالې شانتي، دا کوم ځای چې جالې دی، دې ته مونږ وایو کیریبری فارم پلیټ. نو په دې کې سوري دی، او دا سوري اصل کې دی لپاره دي ته چې دا بی راکاږي که نه، ستا په دې ځای کې خاص ارګنز دی، هغې ته الفیکټری بلب جوړي، دا بی اصل کې هغه راکاږي، خوږ بی دی، تریو بی دی، سخا بی دی، د کباب بین دی. نو د دغه ځای نه الفیکټری نرو ستا دی، د دې سورو په ذریعه باندې دماغ ته ورننوتي، نو دا سوري د دې لپاره دی. اوس چې کله ته پوزې ته اوبه ور اچوې که نه، یا پوزې کې اوبه لاړې د لامبلو په دوران کې، نو د دې کیریبری فارم پلیټ په ذریعه باندې دقې اوبو کې چې کوم موجود برین ایټنګ امیبا د نیګلیریا فاولدری، هغه پوزې ته ور ننوځي، او ځان چې دماغ ته راورسېږي، یو پیره دماغ ته ور ورسېده، نو د هغې نه دماغو انفیکشن، پرایمری امیبیک مننجیو انسیفلایټس، کاس شي دماغ خرابېدل شروع شي، د دماغو خوراک دا شروع کی، او انسان مرشه. ډاکټر هم چې ډایګنوز کوي، نو دماغ په منځ کې موجود وي، بس سریبرو سپاینل فلوئید سی اس اف نه کوي، چې په هغه کې یو پرده راووتل که نه، دې مطلب دا چې ته به اوس بچ کېږي نه، ته به مري، او په ورځو کې به دې دن نه دا مړ کوي. نو خطرناک مرض دی دا.
اوس زما خبره تکید او وګ د دې مخ کې چې تډیر زیات وایې او په او بوله خالم نه ورځ کنه نو دا خبره زما وره دا ډیسکور شوی دا امیبا نه سره د دې بیماری په 1968 کې په امریکا کې نو په امریکا کې د 1968 نه راواله ته د سن 2022-23 پورې د صرف او صرف 157 کسان بیماران کړي دي په 55 کالو کې صرف 157 کسان نو دا خوريږي چې په اسانه باندې نو اساسه د خدای یو قدرت هم دی چې کم مرزونه ډیر زیات مهلک دی هغه دونه په اسانه نه خوريږي او چې کم ډیر مهلک نه دی هغه ډیر زیات تیز خوريږي لکه د کورونا وایرس مثال 2% فټلټی ریټ خو خوريږي به ډیر زیات تیز دي ته وګوره دا اوس فټل ډیر زیات سړی وځي لازمي نو په اسانه هر چاته لګي نه په 55 کالو کې صرف 157 کسان بیماران کړي دا ان جنرال زم لازم دي چې خبره نه ده صحیح شوه اوس ګوره کسان خو لږ بیماران کوي خو خبره دا ده چې دغه لږو کې چاته لګېدلي تپوس دا غنه وکه مرګ خو داغه د پاره ډن شو کنه نو بیا خوم د سوچ او د فکر خبره ده دا 157 چې چاته لګېدلي 157 کې 157 وانه مړ کړی دي څوک ته بچو نه دي دا خبره ذهن کې یاد ساتل پکار دي په پاکستان کې چې کړه دا ډایګنوز شو ده کنه نو تقریبا په سن 2008 کې دا په پاکستان کې ډایګنوز شو ده کیس رالی په کراچۍ کې ډومبیا کیس رالی او باقي ټول کیسونه په کراچۍ کې راغلي دي سن 2023 پر پاکستان کې 150 کسان دلته په 55 کالو کې 157 کسان او دلته کې په 55 کالو کې 150 کسان د بیماران کړه هټه کړه او 150 کې 150 وانه مړ شو نو په تیزی سره خو دومره نه خوریږي خو چې چاته لګېدلې دی هغه وړې دی اوس خبره په غور باندې بل واوره چې په دې 150 کې چې کم دوه کسان یو کنه صرف دوه کسان داسې چې هغه به وایي چې موږ په نیرونو او په خورونو کې لامبلې دي باقي په نیرونو او خورونو کې موږ لامبلې دي مطلب دا دی چې دا د دسې اوبو نه لګي چې کوم موږ پوزې ته ور اچو دا او داسې د غسل د پاره خو اوبه خرابې په هغه کې نګلېریا فولډري موجود دي الا نو دا غم د سوچ ځای دی نو اوس ګوره خبره ده کې دا وګورم په دې کې دا 150 ونه په کراچۍ کې شوی صرف یو په کې په لاور کې اوس ریسنت کیس راغلی باقي ټول په کراچۍ کې په کراچۍ کې تاسو د اوبو حالت معلوم دي چې څونه سینټایز څونه پاکي اوبه دي لهذا دا اودس د غسل د پاره مجته استعمال نه هغه پاکي اوبه استعمال پاکي اوبه او خاص کچ موږ د زمکه نه اوبه سن هغه پاکي دا چې په ټانکی کې وخت ډیر والی سټیشنری پاتې شي خراب شي په هغه کې دا حالت اکثر شروع واچي نو په پاکو اوبه باندې کې دوه مثلا دا سه په پارزه کې خیر نشته دی نو خو چې احتیاط کې کنه نو په هغه ځکه کې احتیاط ډیر زیات لازمی دی چې په کم ځای کې تاته پته ولګي چې او په دې ځای کې خدای کې شونه راغلي دي لکه کراچۍ کې په خاص ځینو کې شو په دې ځای کې دا نګلیریا فولر په اوبو کې موجود ده نو البته بیا په او د سه په غسل کولو کې هم احتیاط کې احتیاط په څنګه کې ګوره خبره ته کې دا وګوره پریوینشن د دې دا ده کنه علاج خو نيسته خو ځان به ته بچ کې کنه نو پریوینشن د دې دا ده چې اوبه صفا کنه اوبه چې صفا کنه څنګه صفا کنه چې کوم پوز ته ته اوبه ورته کنه هغه او هوټ کوا بوایل کا سم یو هوټ کوا اور ولا ورکا 100 ډیګري سنتيګریډ باندې سم بوایل کا د امی با پلا رم پکې ژوند نه شي پاتې کې ده په کې مل شي نه بیا ور ولا پوز ته بیا ته سنه وي او یا چې په کوم اوبو باندې لاندې او تاسو خطرې جیاره په دې کې شته نه دي کار وکړي چې په هغه اوبو کې بلیچینګ پاوډر ورواچې بلیچینګ پاوډر ولا کلورینیشن کې کلورینیشن ګوره ته چې کله سویمینګ پول ته لاړ چې کنه په دې سویمینګ پول کې دي د اوبو کلورینیشن کې دا موږ د کیمستري په چپټر کې ویل یو کلورین یو ګیس دی دا زهريله ګیس دی دا چې کله ته اوبو نه پاس کې دا جراثیم لکه د اوبو په صفایي کې دا یو عمل دی نارملی موږ 4 ملي ګرام راجو او په 1 لیټر په 1 لیټر اوبو کې ورچو چې دا اوبو زمونږ د سکلو نمونه وځي په دې کې جراثیم مړ شي کوخلي ته چې سره تاوي نه کنه کلورین په خپل هم خطرناک دی کنه او جراثیم هم پکې مړ شي دوه مونږ ورچو خو ضروری ده چې نه دا اوبو کوالټي ته وګوري د کلورین د سولوشن کنسنټریشن ته وګوري نو هغه ځای واټر پروفیشنلز چې کوم دي ډاکټران چې کوم دي ته دا ویل چې څونه کلورین دی په کار د کلورینیشن بسنګ کو د ځان نه ډیر زیات نیکه نیکه نه جوړه ډایرکټ په کلورین نه ورچې دا ځان له ګوره زهري ځګس چې دا ته پته نه دی په تر باندې اوبو صفا کې دي چې دې ګولې ملاويږي په بازار کې او به بالکل صفا کی دا جراثیم مراسم دملش کدانی نو بلیچنګ پاوډر تقریبا په 10 لیټر کې 16 ډراپس دي یا تا ته ماوي چې دا اوبو کوالټي ته کته شي دا غي مطابق دا فیصله کولای شي دا مو به صفا کې نه ته پوزې ته چول شي د سکول د پاره خیر دې مې استعمال او پوزې کې چاته د پوزې ناسل کې خطر راو درې کنه نو هغه د چورا چې انداز صفا هوا چا کو نور سنې نو ټول نه اسانه طریقه چې وی خود کو کنه سم یو خود کو دا غي نه باندې بیا پوزې ته ورا چا دا د اغه علاقو د پرز پروینشن يم چې په کوم علاقو کې دا بيماريا لري موجوده ده البته کې خطر ډیر ده باقی چې پکم ولا کو کې نشته نو تم احتیاط خو پکار دی افسوس سے احتیاط بهتر ہے نور دا سے خاصی مسئلہ نشته ځکه چې دومره تیزی سره خوریدل والے بیماری جانا ده په 15 کالو کې صرف 155 کسان په 24 کروڑ آبادی کې هټ کړ خدامه غدي ګوره چې کوم رپورٹ شوی کې دې شي نه به رپورٹ شوی نه سو دس از
نجليريا فولري. جزاك الله.